ورونه مجاهدینو د مسلسلو بدونو وروسته الحمدلله سهار مجاهدین سهار کې مجاهدینو بیا په دې باندې په دې درې باندې عملیات شروع کړ چې اتنی مجو پر الحمدلله شتل وصالح فتح کدار ته چې په دغه شتل وصالح په فتح کې د مجاهدینو تلفات او د دښمن تلفات الحمدلله د مجاهدینو تلفات خو تر دې دمه سهار نه چې جګړه شروع شوه ډیر کم د څلور صدقي زخمیان لرو د دې نه اضافه زخمیان نشته شهیدان خو الحمدلله تر اوسه نشته او دښمن تلفات بیخي ډیر دي او په دغه ولسوالۍ کې له دښمن څخه نظامي وسایط هم نیول شوي هو بالکل دښمن نه ډیر ټانګونه او شیان نیول شوي دي د بنده شانت وړاندې دلې دي نه چې اوس مونږ اوس خط کم ځای کې د مجاهدین خط خو په الحاله عنابه ولسوالۍ هم فتح ده د عنابینه وړاندې دا کوم مشهور شپخانه د فرانسویان و دې ځای کې مجاهدین قرار لري او نوره کوم مهمه ځای دي روخه ده هغه طرف ته چې مشرانو طرف نه اوس امر دي نو وړاندې پرمختګ نشته او د جنګ د لیدو امر یې کړی د مجاهدین هغه د هغه نه عنابینه وړاندې په دغه ځای کې خطر د پروان ولایت د یو تن نظامی مسئول مولوی صاحب هدایت الله بدر و چې د پنشیر ولایت په شتلو ولسوالۍ کې ولاړ او د دې په اړه معلومات